ګران مینه والو اوریدونکو، دا بیان با تازه تازه ما په چینل رابیه ناس کې ملاویږي. د باقی بیانونو اوریدو دپاره زما چینل وګورئ او سبسکرایب کړئ. کوم ټایم چې زلی خازي دې مصر ته واده شولا، او هغې زلی خې بي بي راځي دې مصر رخسار لیده، نو په زار زار یې وژړل چې کریما دلوی خدای نه دې لوګیا شما، ما چې کوم بشر لیدلی و، ما چې کوم چهره انور لیدلی و، ما چې کوم رخسار لیدلی و، ما چې کوم سترګې لیدلی وې، ما چې کوم زلفې لیدلی وې، ما چې کوم لبان لیدلی و، ما چې کوم غاڼې لیدلې وه، ما چې کوم زلمې لیدلی و، ما چې کوم ځان لیدلی و، کریمه دا خو هغه زلمې و هغه ځان نه دی. زلی خې بي بي یوسف علیه الصلاة والسلام نبو لی د پاره چې کله خبردار شوله د دې پړ کې تلوسه پیدا شوله، پلکونو دولت خاوند ته حواله کړلو. عزیز مصر راغی په بولۍ کې ودرېدلو، بولۍ له یو نه شروع شو، لاسونو ته ورسېده، د سلو نظرو ته ورسېدله، او د زرو نه لکونو ته ورسېدله. عزیز مصر داسې بولۍ ته ورسېدو چې د هغې تر پاسه د چا طاقت نو. عزیز مصر یوسف علیه السلام په قیمت باندې راغوستو. عزیز مصر یوسف علیه السلام خپل کور ته راوستلو، کوم ټایم چې عزیز مصر یوسف علیه السلام په کور را دننه کړلو، او د زلیخې بي بي سترګې په باندې ولګېدلې. زلیخې بي بي وایي دا خو هغه زلمې دی، دا خو هغه حسن دی چې ما ورته وطن پرېښی و، دا خو هغه ځواني وه چې ما ورته په زرګونو رشتې پرېښي وې. یوسف علیه الصلاة والسلام د ګوتې نه عزیزي مصر نیولی، راغی بي بي ته، یو زما بي بي تا ته پته ده چې زما اولاد هم نشته، زه د اولاد د روړو قابل هم نه یم، دی به په اولاد باندې ونیسو، کېدای شي الله رب الجلال جل جلاله د ده په وجه باندې مونږ ته عظیمه نفرا کی، او الله د ده په وجه باندې مونږ د دواړو جهانو، بلکې د عزیز مصر د بادشاهي د خاندان یو عزیز فرما یو ګرځي. یو طرف ته یوسف علیہ الصلات والسلام دا عزیز مصر کرش پی اور دی سبا کئی، فبل طرف ته د زلیخې په جګر کې، د زلیخې د زړه په کور کې، د زلیخې د زړه په ودانۍ کې، د یوسف علیہ الصلات والسلام مینه ورځ تر ورځې لکه د اور جاجا تازه کېدله. یوسف علیہ الصلات والسلام نیر خشت پال لبی کولا، عزیز مصر کو یوسف علیہ السلام تڑیر پتن اسکر کو قتل، یو ربی مخرا وارولو بی بی تو یو دما بی بی، چرت یوسف علیہ السلام تا دا غلام پن در نگورے، ددد حسن کی ما تا غلامی نخکاری، ددد پا دی صورت کی ما تا غلامی نخکاری، ددد پا اخلاقو کی ما تا غلامی نخکاری، ددد خویو نخود باشحالو دی، ددد خویو نخود شالات گانو دی، بی بی گورے دتا بدا سی گور چی لگ سنگ چی خادم دا باشا قدر کئی دی. رستا روز مدد زنی خیف رڑکی دی یوسف علیہ السلام من جا تین لا، حد دا چی عمر تیری دو تیری دو نجی سر سرا، دی یوسف علیہ السلام من انتہا دا زنی خیمی بی پجی گر کے وکڑ لا، زلی خبیب برداشت نشی کولے، حتی چی دی یوسف علیہ الصلات والسلام نہ مطالبی کے اولو دپار ہی لے لٹائی، یو ربی داسی موسم را گئے داسی مقرارات چی دا عزیز مصر پکور کی سوکم نشتا، زلی خبیب یوسف علیہ السلام نہ پارا یو محل جوڑ کلو، پہاڑ محل کی او دروازی او لگولے، او پہاڑ دروازو کی دا یوسف علیہ السلام نبارا پاخر نئی کم رکے، درنگ رنگ دنیا دا خوشحالی دا باشا ہے، او دروح دا خوشحالو لو دا پارا دا نفد خواہشاتو دا پارا پکی تصویر نو لگے دل دا غیر پارے پکی وجی اسباب پیدا کر، یوسف علیہ السلام کہ کل دلی خیدی بی ندان سارا بود للو پوال دروابو بانی دن نکلو، یوسف علیہ السلام تزلی خبیبی
وهو مدر وغكي تدن لكل فهر دروابي فوري طال لغولوا يوسف عليه السلام ربا فاق دامن مالكي ذري بكم غرض بابي دن مرا وستما ذري خبيب دين دغرت دنف دخوا إشاق طلب كي يوسف عليه السلام دخلي ليا سور تشلو اے دلی خیبی بی مال اول در رب نحیار آری رب زمانی رخشت پالن کریا جارا لستاد خوابن نحیار آری اگر زمانی رخشت پالن و تربیت کرنے تدماد مالک امانتے مال دا پکان جو چیز دا مالک پا امانت کی خیانت و کما دا دا ظلم کار دے او دا ظلم انجام دیر بدکارو سری لوی آئے یوسف علیہ السلام کی کم ٹیم زلی خیبی دی دا تلاس و نزدی کولو دا ٹیم کی یعقوب علیہ السلام و السلام و تعالی رب جلال گوٹی پیو حال کی راہ کارکلو پیو گوٹی و تراہ کارکل چی یعقوب علیہ السلام و السلام پخول گوٹا مبارک و تچکل گولو غرض دو بچیو گورے دے کارتا نزدی نشی اللہ رب جلال بدن نارا نشی بدگا کہیں کہ یوسف علیہ السلام چی کھلتا حالات لی دل بدگا دینے را منڈی وحلے یوی یوی دروازی لبچی رات لو دخ مبارک یخلین بے واسط لو اللہ پرزی پرزی بپری وطل دروازہ بخفل قلاوی دلا بل دروازی ربچ راگے بل دروازہ بکلو شلا حدا چوارا دروازی وطالا رب جلال کلو کنی اللہ رب جلال جل جلال بکلام مجید کی فرمائی وجاہدو فینا لنہدی انہم سبولنا اللہ رب جلال فرمائی سوک دما پبند گئی کے دما پر رضا کی دو کی کوشش کی رب لائدار فرمائی زوت لاری قلاؤ مائل یوسف علیہ السلام کی کمر کل دو می دروازی نراب حرشلو عزیز مصر پوم دروازہ کی ولارو عزیزی مصر پوم دروازہ کی ملاڑو زلی خبیبی دیر پی کشولا دیر ملامت شولا دیر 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 دیم کی دیر جات ملامت شولا خاون تو یہ اوزم خاون دا اے عزیزی مصر دہا چاد پارس عذاب دے سوچ استاد اہل سر دا غلط کار را دولری بلکی دا غلط پار دا پکا دی چی آدی جیل تو آسو لے شی یادی وط درنا کا زابر کلے شی لیکن عزیزی مصر چی یوسف علیہ السلام تو کتنی دا یوسف علیہ السلام پا مخ مبارک باندی دا معصوم والی اثر پروتو دا پاک والی اثر پروتو دا نبوت اثر پروتو دا اللہ دا بندگی اثر پروتو دا اللہ دا منی اثر پروتو دا امانت اثر پروتو دا اللہ رب جلال جل جلال حود رضا اثر پروتو عزیز مصر یهودن خبلی بی بی ترین چھے اے بی بی دا ماخو پا یوسف علیہ السلام بانی دا گمان نرادی عزیزی مصر سر یوسف علیہ السلام پا خبر شلو پا دے دوران کے پا زانگو کیوں ماسوں کو تچی دادا دلی خید ماما بچو ہاں ماسوم اللہ رب جلال جل جلال حبو یا نکلو اگر دہائے آگے زانگو نعواز کئی انکان کمین سہو قد من قبر فصدقت وهو من الكاذبين باشا سلامتا اگوراک چلد یوسف علیہ السلام قمیص مبارک لمنزم خی نشلی جلی لبیا یوسف علیہ السلام گنانگار دے اوزن خبیبی رشتو ندا کچرد یوسف علیہ السلام
کمیس د شان شلی دلوی نبی یوسف علیہ السلام رشتنه او زلی خبیبی درو جنرا کل چندی دی مصر نظر کرلو دد یوسف علیہ السلام کمیس مبارک لمن د شان شلی دلوا عزیز مصر خپلی بی بی تم خراوارو اے بی بی پا یوسف علیہ السلام با نلزام ملگا داغ پاپا کلم نبان داغ ملگا بلکی تانے ڈیلی کار شلو یولی برے دیوکڑو یولی عظیم گنا دیوکڑلا پا دی بانی دا اللہ رب جلال ناسو دخنو بڑا عزیز مصر یوسف علیہ السلام تمخرا وڑلو او زما بشیا گورے دی حالات نسو خبر نشی دے واقعات نسو خبر نشی لیکن دا اللہ جلال رازن تگورا عزیز مصر و توی او دما بشیا اے دما بشیا اے یوسف علیہ الصلات والسلام کد دی خبر نسو خبر شد برسو آشما زب ملامت شما زب بیزت و خوار غلی شما نو بچی گرے دا خبر چی چاہتا منکی لیکن ہر خبر لکد اور بشار پٹول عالم کی خور شلا دا مصر زنانم خبردار شی دا مصر زنانم خبردار شلو دا مصر معصومانانم خبردار شلو دا مصر زنانم بیا پیغور علی دلو ویز علی خبیری دمرا دا کمزوری ذہن خاوندرا دمرا دا کمزوری سوچ خاوندرا دمرا دا کمزوری حوصلی خاوندرا چی دا یوسف علیہ السلام دا غلام دا خبر دا خواہش مطالی دوکلا کل چیز علی خبیری دا دی خبر نا خبردار شلا دا دا خبر پیغور دا ختمول دا پارے دا مصر عام تو سر پی خود لی بلکہ چی دا سربراہانو دا ودیرانو دا مشرانو دا مشیرانو دا باشا دا دربار دا لویلو یو خلقو تے دعوتا و بلل ورکلا یوسف علیہ السلام یوسف علیہ السلام دیوی خیبی دی خسندار کرلو خردو لی والا جوڑ کرلو اللہ رضی جلال والا یو طرف تا دا نبوت رنگ ورکلا بل طرف تا والا دلی خیبی دی دا منی رنگ ورکلو بل طرف تا دا یوسف علیہ السلام دا وجود دا زانی رنگ امروتو یوسف علیہ السلام ویو کم رکی کینو رو دا مصر زنانی رو وقت لی دعوتی والا ورکلو نیتا مطرر شلا کل چاگا تاریخ آوے پہاگا مقرر نیتا باندی دا مصر زنان را لیلی دوسر را لیلی شاہی دربان لگی دلے رنگ رنگ میزونا و رنگ رنگ خوان چیل لگی دلی رنگ رنگ تو آمون دی شاہی دربار دے تدی کے رنگا رنگ نیویم را گلی دی دا میگو دا کٹکولو دا پارا زلی خیبی دی دا ہر زنان پلاس کیوں چاڑو رکنیوا کم پیم تی گل دی دا دوڑی نا پار گشلی او دا سنکرو یا دا مرٹو یا دا سیوانو دے پری کولو ٹیم لاغے دا پدر ٹیم کی زلی خیبی دی یوسف علیہ السلام تاواز کرلو کتابو نلکی چی علاوہ دا دگی دا نفس دا خواہشاتو دا تلمنا دا زلی خیبی دی مینا پا یوسف علیہ السلام باننی دم رضالی بوا چی یوسف علیہ السلام با دا یوی خبری دا زلی خینا انکار نکولو داگے وجہ دعوہ چی گلونو زلی خیبی بی والا دی رمین ورکڑیوا یوسف علیہ السلام لازید مصر دی رمین ورکڑیوا دیر مہربان گئی ورسرکڑی دیر احساناتی ورسرکڑیو دیر کرم نوازی ورسرکڑی اگر نہیں کئی ہر کرم نوازی ہر احسانات دا یوسف علیہ السلام پس تو مبارک گئی غنی دل دا دی پس باب باندی دا دی پا وجہ باندی با یوسف علیہ السلام دا زلی خیبی بی یو خبرم نگر زولا لیکن چی پدگی دوران کی دا زلی خیبی بی خبر دکی یوسف علیہ السلام گردونی وچی اللہ پی خفکینو زنانو چی کم کم چری راوان اشتری او پا دی ٹیم کی دی سنگ تری ماتی وقالتی خروج علیہم زلی خیبی بی یوسف علیہ السلام دول اے داللہ پی غندر پا دی زنانو بانی را بہر شاہ
کله چې یوسف علیه الصلات والسلام په زنانو باندې را بهر شلو او د زنانو سترګې په هغې باندې ولګېدلې وقطعنا ایدیهن وقلنا حاشا لله ما هذا بشرا ان هذا الا بشرا ان هذا الا ملك كريم ندم يسر زنانو ويل والله سنه پریکل او په دغې دوران کې د هغې د یوسف علیه الصلات والسلام د مخ په کتو باندې او یې ویل چې الله ربالجلال لره پاکي ده دا خو شخص نه دی دا خو بني آدم نه دی مګر دا خو یو عزتمند ملائک دی یو عزتمند فرشته راغلي ده په دې ټیم کې یوسف علیه الصلات والسلام چې کله دوی ولیدلو زلیخې بیبي ورته مخ راواړولو چې دا هغه بشر دی چې د چا په باغ کې به زه تاسو ملامت کولم زلیخې بیبي یوسف علیه السلام په خوا کې ولاړه ده او د مصر زنانو ته وایي چې او د مصر زنانو ما دته نه د یو خبرې طلب او خواهش کړی دې ته زما خبره نه ده منلي د مصر زنانو ته وایي چې ته زما خبره نه ده منلي زه بیا به هم دته پیشکش کوم که ته زما طلب ونکړو نو زه به د دې سخت عذاب او سزا به ول ورکړم یا به د جیل په تور تمبو کې بندي وانکړم زنانو چې دا خبرې به ولیدلې یوسف علیه الصلات والسلام ته یې مخ راواړولو اے یوسف علیه السلام ته د خپل مالک خبرې ولې نه منې یوسف علیه السلام ته فرمل زما مالک د اسمانونو مالک دی زما مالک د جنتونو مالک دی زما مالک د کائناتو مالک دی زما کم زما مالک د دواړو جهانو مالک دی دا زما مجازي مالک دی کدا دی په سبب باندې د ما د حقیقي مالک خبر کیږي نو زدا ولی نه خبر کوما زلی خبیبی و توی کدا ما خبر دی نو منلا د زب دی جیل تو استو ما یوسف علیہ الصلات والسلام واس کای کریما دلو خدای این دلو گشما اذا ما په حال باندې خبرداري زلی خبیبی چې ما کم کار ته بلی زده دی په بدل تا ناراض کولې لشما کده دی په بدل باندې دی ما جل ته بلی نو یا الله ته نزد نه سوال کوم چې د دې جن نه ما د جل کول خوخ دے عزیزی مصر چې کله دا خبر نه خبر شلو یوسف علیہ السلام ته چې زما بچیا یو طرف ته په مصر کې دا تمامې خبرې خورې شولې بل طرف ته کېندې شي دلی خبیبستانه ناراضې و تا مانه خفه کړي زه دا غواړم چې تا د زلی خبیبي نه تر څه وخته پورې جدا کړم او د جیل ګل ته دې بوزما تا به هغه ځای کې ډېر لوی قدر وي ډېر لوی عزت به دې وي په تر هغې پورې به ته زما کور ته نه راغې تر څه پورې چې په مې کلونو کې زما د بیبي دا خبرې ختمې شوې نه وي د دې خبرو ذکرونه ختم شوي نه وي چې د نارینو د ذهنم دا خبر وځي د زنانو د ذهنم دا خبر وځي د وړو ماشومانانو د ذهنم دا خبر وځي نو بچیا بیا به دې په عزت باندې روغواړم یوسف علیہ الصلات والسلام جیل تنبال شلو کم ٹیم چی دے جیل تنلو تو دد سر جیل تدو کسان نورم ننو تی چی دا دوارا دد مصر دبا شادا دیدی مصر سرا پیو دیر عظیم من سب باندی پائیدو یو بازی دی مصر لشراب جوڑول شربت دے والا تیارولو بل بادا دی مصر دا پارا در دی پروگرام نکول چرت بچی باشا ہم راگ زبا در اٹھائی انتظام کولو چرت بچی باشا ہم راگ شرابی بڑا شراب پروگرام کولو لہذا دا پیو جرم کے دا باشا تا دا زہر اچول پسادش کی دوارا گریب داشی و دوارا جیل تا دلیو تاریخ داری کی چی پدیل تا اولان کی پدی سازش کی
هغه شرابی چې باشان به شراب جوړول هغه په ګناه کې ملوث نو بلکې به هغه انسان چې چا به عزیز مصر له روټۍ تیارولا هغه عزیز مصر ته په روټۍ کې زهر چول بهر حال واړه د یوسف علیه السلام سره جیل ته دننه شولو کله چې یوسف علیه السلام جیل له ورغی د جیل دارو کته پته لګېدلی وه چې دا عزیز مصر کره یو نو جوان دی دا عزیز مصر کره یو نیک انسان دی دا عزیز مصر کره د حسن بادشاه دی دا عزیز مصر کره د نیکه یو لویه خزانه ده دا عزیز مصر کره یو ډېر لوی امین اوسېږي دا عزیز مصر کره د الله رب جلال یو ډېر برګزیده بنده اوسېږي دغه پړه چې د یوسف علیه السلام سره ډېر مینه اشتیاق و کله چې کوم تم یوسف علیه السلام جیل لاغې داروغه د جیل ورته وي چې اے زلمیا تب په جیل کې د جیلیانو غوندې عمر نه تیروي بلکې ته ما د جیل بادشاه کې چې څنګه دې خوښه وي هغه رنګ کوه دا خبره د چا نه م پټه نه ده د خدای کوم بندگان چې د الله په حق ملګري وي الله د هغوی امداد کوي الله رب جلال جل جلاله یوسف علیه السلام ته د نبوت سره سره د خوب د تعبیر لویه ملکه ورکړې وه یوسف علیه السلام به چې د کوم خو د خوب کوم تعبیر وي سور هغه به په حق او فرشته سره وته یو ورځ یوسف علیه السلام والسلام په جیل کې ناست دی د بادشاه دا دواړه کسان ولراله یو ورته وي یوسف علیه السلام ما بیگا خوب لیدلی دی زه په خوب کې لګیا یم چې مغرنګ شراب جوړوم خو مغرنګ شربتونه نه جوړوم او د بادشاه سره په هغې کرسۍ باندې بیا ناستم هغه بل ورته وایي ما بیگا خوب لیدلی دی چا به چې بادشاه دپاره د روټۍ پروګرام تولو هغه وایي ما خوب لیدو چې په سر باندې یو خوانچ پرته ده پاگی کی ڈوڑی پرتیری مالغان را بیو داگینا اگر روٹی زمان تختی اگر تو آمون زمان تختی یوسف علیہ السلام و سلام تتابیر ورکی چاچی دا خوبی دلے رے چی نباشا لشراب جوڑو ما نباشا لشربت دیارو ما اگر با اللہ رضو جلال در تردر ددی جیل نو باسی او نباشا سرد بیو پاگ مقام من سب بانیو لگی او چاچی دا خوب لی دلے رے چی زمان پسر بانش کور پروتے او دا ہوا مالدان دا بی دا گی دا روٹی تختی دا گی دا تلام تختی زرد چی پسولی بانی بچڑو شی زرد چی پاسی دشی او دا مدد ہوا مالدان بدد دا وجود خوخی اخری او مغرم گلو نوشلا چی ساکی او دم دا جیل نبال شلو یوسف علیہ الصلات والسلام ساتھی توہی کله چې بادشاہ لالاشی نو بادشاہ اوڑا می نما ذکر کا وتوا چې بجل کې د ماسر یو انسان بندي واله د مال دي خبر ذکر بد بادشاہ سره کی لیکن چې کم تم ساتھی لاړلو او خپل کرسی باندې یو دوی دلو شای خاندان کی بیا وت دې ملو شنو د ذهن دا د یوسف علیہ السلام غسان جواب وته سمو دمیس کی تیری دلا یو ربی عزیز مصر خوب لی دلو خوب کے ویچ ماسا جی بہن کی خوب لی دو سہر را پاسی دو دا تمام علاقی علماء را جمع کئی دا تمام علاقی نجومیان را جمع کئی لوی لوی سر براہن لوی لوی خوکیاران دانشمر خلق را جمع کئی و تو ایما بیگا خوب لی دلے دے چه زه په خوب کې ګورما چې غسار به غویان دي غسار به غویان دي لګیا شوي دي غسار به غویان دي هغه یې لګیا شوي دي ما د اوو غویانې خوړلي دي اوو شنو وږو اوو غوږو وچو باندې حمله کړې ده داسې عجیبه خوب مې لیدلی دی چې غسار به غویان لګیا شوي دي او و ماند غویان خوړلی او وشنه وګی لګیا شي او اوچ او وګو باندې حمله کړی را
دا خوب چې باغشا ولیدلو سبا له د خلکو نه تپوس کوي چا ول جواب ورکړو باغشا دا خیالي خوبونه دي د دې تعبیر نشته دا احتلامي خوبونه دي په دې باندې مونږ نه پوهېږو باغشا سلامت په سوچ کې پرېوتلو یو دم ساقي ته خبر را یاد شوله وی باشا سلامت ما سر پا جیل کی یو ظل میرے حر دنگی دا لارد جلال دا کمال ور کرے چی حر سنگ خوبی غاگ دا دی تابیر باسی یوسف علیہ السلام ذکر چی وزہو کو دا باشا پر کی دا یوسف علیہ السلام مینہ پیدا شلا یوسف علیہ السلام پسی ساکی را گئے دروازه چې د یوسف علیه السلام دکیل وبریده یوسف علیه السلام ته یوسف علیه السلام زما باغشا یو خوب لیدلی دی زه د نه د هغې تعبیر غواړم یوسف علیه السلام ته جواب کې داسې ونوي چې ساقي دا دومره موده چې تا ما تا ته یو کار حواله کړو تا خو زما هغه خبر اړو باغشا ته رسولی نه خیر خو یوسف علیه السلام وسلام ته جواب کې وایي چې باغشا ته دې ووایا چې ستا د خونس ډېر عجیبه تعبیر دی ورته وایه چې د اوو کلونه چې کوم را روان دي په دې اوو کالو کې به الله تعالی بهترین غله درکوي تا په ملکی کو رنگ رنگ نیلی اللہ رب جلال پیدا کئی پسلونه با اللہ ډیر خشت خشت پیدا کئی کله چې دا وکال تیر شي په دې پسې بیا وکال دوران د کاسالی دی هغه به دې تمام علاقه به خپل پیټ کې اغوستي بادشاہ ته دې ووایا چې دانې په وږو کې سنبھال کیږي غنم په بمبلو کې سنبھال کیږي ځکه چې بیا کاسالی را روانه ده چې ستا قوم ته هېڅ قسم له ضرر نه رسي کله چې دغه اوو کاله د کاسالی تیر شي بیا به الله رب الجلال جل جلاله د رحم او د کرم باران به شروع کړي ستا په مل باندې به الله جل جلاله بیا سرګیزې راولي مل به دې بیا زرخیز شي یوسف علیه السلام د خولې نه چې دا جواب اغا ساقی دا باشا دربار تر وړلو نو دا عزیز مصر پړ کې یو ډېره لویه تسلي پیدا شوله ساقی ته وایي چې لاشا او یوسف علیه السلام ته ووایا چې باشا وایي یو سیکنډم نور نه غواړمه څومره چې زړکې دې شي نو زما دربار ته راشه ځکه چې زما ستا د پاک دامن یې ما ستا د نیکو خبرو ډېرې قصې او ډېرې چرسې اورېدلې دي زه ستا دیدار ټول غواړم ځکه چې د مصر باغشا بدلو او وزیر مصر چې نو دی وزیر اعظم مالک بن ریال خوب لیدلی و کوم ټایم چې یوسف علیه السلام له دا خبر راغله باغشا ته یو دم په جواب کې رالیږي چې اے باغشا سلامت زتا لگے پوری تجیل نن روز ما چی ترسو پوری تا دا مصر زنانا بختلی نیوی تاو داگی نا دی تا پوس کنے نیوی مالک بین ریال پا سوچ کی پریوتلو چی دی کی دا یوسف علیہ السلام سرازو پر سفرا دا یوسف علیہ السلام دا جیل پا دن نو تو بانی دا اللہ رب من جلال یو عظیم حکمت بروتو چی پا جیل کی کم بندگان دا اللہ نخضی نغابی لگی دا اللہ رب من جلال چې د یوسف علیه السلام په دغې ګل باندې د الله رب الجلال د وحدانیت تبلیغ هغه ته ورسي مالک بن ریان وایي زه نه پوهېږم چې په دې کې د ده څه راز دی خیر خو باغشا سلامت څه چل کړو نو د مصر زنانه یې روبللي د مصر زنانه نه تپوس کوي چې د مصر زنانو یوسف علیه السلام سورت وجدا چې ستاسو طلب یې زما نه کړی دی په دې کې د مصر د باغشا بیبي وا په دې کې د لوی لوی سربراهانو بیبیانې وي هغه یې ورته وي چې اے باغشا سلامتا اوس د رښتیا ویلو مقراله اوس به مونږ حق وایو چې په حق باندې هر څه کېږي مونږ هغې ته تیار یو
حبیبی ورتا وای اوس دم رشتیا ما ټول زنانه ورتا ګورو یا خولی چې دې زری حبیبی د یوسف علی السلام ته نفس د خواشا په طلب کړو لیکن یوسف علیہ السلام و تو انکار کرو داغے پر بدل کی یوسف علیہ السلام سولس کال جیل خوڑ لو عزیز مصر جی کل ندین نہ خبر شلو نہ پلوی سر براہی کی پلوی جلوس کی یوسف علیہ السلام دستک بال نبارا درہائی دبارا حکم جاری کرلو دے یوسف علیہ السلام درہائی فرمان جاری شلو گر چا پیڑ و تلار جوڑ شلی شاہی دربارم و تخشت شلو یوسف علیہ السلام چی دجیل نرا بہر شلو نو دجیل بیرو کسان ور پسید منی جڑو کلا یوسف علیہ السلام پڑی شان و شوک سرا پڑیر دب دبی سرا پڑیر دتو کمار سرا پڑیر دتو احترام سرا دجیل نرا بہر شو شاہی دربار ترا روان دے راگر باشا پا دربار چی ادری دلو مالک بن ریان ور سرد منی منی خبری کئی حلت یوسف علیہ السلام دازیز مصر کر وقت تیر کرو دشاہان خیونم و تمعلومو دشاہان اشاریم و تمعلومیوی فقد باشاہان کو مجلس بناسی طاقتو او داگی چل او داگی آدابی من ذکریو دنو کرانو تا دا حکم کولو آدابی من ذکریو شاہی دربار کی پالنو ترمیر شیو اگر انداز سچ مالک بن ریانو کتل نو رائے و سودا دیزت و تختانی کی نولو کلل پدی دوران کی مالک بن ریان یوسف علیہ السلام سر دمی خبر کئی یوسف علیہ السلام تی باشا سلامتا وکال دا غلظا سر سنبال کی دا قاپا روان دے یوسف علیہ السلام خبر چکل مالک بن ریان ووری دلی دا دمین و دا محبت خبری ووری دلی کل چی دا غا پاک دا منی و تمالو مشولا دا غا امانت گری و تمالو مشولا باشا پی میرا بان شلو وی بچی از دا غوان ما چیز دا سلطنت دا دا خزانو چا بیان چا تا حوالک ما یوسف علیہ السلام تی باشا سلامتا ما تے حوالک از بستا دا من بیر خیستا انتظام جوڑ کما عزیز مصر یو دم را پاسی دلو دشاہی تاج و تپسر کلو دشاہی گتی او مہرونے و تپلاس کی ورکل شاہی لباس و تواغن دلو شبیت گزا یا دیش گزا یو روایت کی راگلی دیش دیش گزو گت تختو لس گزا کن تخت داولا دسروزن ان مالک بن ریان جوڑ کرو یوسف علیہ السلامی داگی تپاس کی نولو قلت یوسف علیہ السلام دا مصر باشا مقرر شلو نگیر چا پیر دا دا صداقت او دا دا شریعت او دا قانون الہی حکم جاری شلو یوسف علیہ السلام چی کلپ باشا ہی باننکی ناستلو یورد یوسف علیہ السلام دا باشای پشانو شوکت کے پلار را روانو دی بی زلی خرد دا یوسف علیہ السلام تا پلار کی ولاروا چاوتا ویلیو چی یوسف علیہ السلام پا دیلارا را روان دے نو زلی خیمی بی یوسف علیہ السلام تلار نیولیوا پا دی دوران کی یوسف علیہ السلام را مخامو شلو زلی خبیبی ولا مخیل را للا یوسف علیہ السلام چی کلپ زلی خیمی بی بانی نظرو لگی دلو نو یوسف علیہ السلام پڑکی دیر غم جل شلو چیز علی خبیبی دیر کمزورا و ضعیفا و پسترگو مازور شوی اولی دلا یوسف علیہ السلام تا دا اسن را کشلا و تا ایتور سری ما اپی جندلی وی اوزہ غزلی خیمہ چی دا یوسف علیہ السلام پمینکی اسم گرفتار ما یوسف علیہ السلام تو فرمل اے زلی خبیبی سارمانو ورزو پڑ باندی لری کنا زلی خبیبی وطوئی او دالانی کا بندہ زستا پمین بانی سرگردان ایما
ما تدعو کجل رضو جلال جل جلاله مال صحت راکی او زستا خدمتگار جوڑ شمائن یوسف علیہ السلام و السلام بسترگو کی دخپل آقا او دا قدمیر یا دا قدفیر آگا احسانو نگری دلی نزلی خیبی بھی آگا خدمتو نزلی غری دلی یوسف علیہ السلام اللہ رضو جلال تلاسو نپور تکا گلنو دا پیغمبری دعا اللہ دا پیغمبر سوال نرد کئی دا یوسف علیہ السلام پا دعا بانے اللہ رضو جلال جل جلالو زلی خیبی بھی لبیازوانی ورکرلا اور اب لازان جل جلالو والخشتستر کی بیا ورکرلے دب دبا شاپا مشور بانے یوسف علیہ السلام خاون و پاشے ہو جلی خیبی بھی دا یوسف علیہ السلام سرنی کا اکرلا یوسف علیہ السلام تاللہ رضو جلال جل جلالہ دا غبیبی ورکردن یوسف علیہ السلام تاول دا ایمان تلقینو کا او دی سر سرا دا غلی خیبی بی سرینی کا اکرلہ دا غینوال اللہ رضو جلال جل جلالہ اولاد ونکرلو تی پاغی کی دو زامنو او یوالور چی رحمت بی بی وچی داد ایوب علیہ السلام بی بی وا اللہ رضو جلال و تا دا غلی خیبی بی ندا اولاد ورکر دی سر سر بابا شاہ پدر بار کی اے گلنو یوسف علیہ السلام بیو طرف تا باشای چلولا بل طرف تا بے عزیز یعنی دا باشا دا مصر باشا تا بے اسلام ترغیب رکولو آخر داسی دوران لاغے چی دا مصر باشا پا یوسف علیہ السلام او دان لا پا وحدانی ید باند ایمان لونلو زلی خیبی بی با دا یوسف علیہ السلام سر دیر دا عزت جن تیرولو حد دا چی یوسف علیہ السلام پا باشای بانی ودریلو نو دا مصر پا بادای کی چی کلو وکالتی شنو دا قاز زمان رالا او دا قادر سختو تر لری لری علاقو بوری خورو تفسیری ساوی کی وائی چی دا مصر خلکو پڑھوں بھی کال بانی چکل دا غلی طلب اکرلو نخ دولتو نیروڑ یوسف علیہ السلام تیڑی رہ کرلو پدویم کال بانی خوب یا نخ دی روپے نوی پدویم کال بانی زنانو دا غاڑو کالی رونلو دا وگنو کالی رونلو زیوراتی رونل دا غیپ بدل بانی خوراک زان طلب کو پدویم کال بانی خوب یا کالی نو زیورات ختم شیو نا پدویم کال بانی بیا دا مصر خن کو ساروی دا یوسف علیہ السلام دربار تراوستل پدریم کالبانی بیا ساروی نو پسلورم کالبانی دیاوین زی عمر یون دا یوسف علیہ السلام دربار تراوستل پپینزم کالبانی خو بیاوین زی عمر یونم نو پپینزم کالبانی بیا یوسف علیہ السلام دربار تراغ او دسمکی دا آبادی دا قیمت چی سمر قیمتو اگا تمامی اسمکی یوسف علیہ السلام تا دا غلیب بدن ورکلی پشپگم کالبانی بیا اسمکیم نوی زگر چی داغی قیمتم یوسف علیہ السلام ادا کرو ندوم کال پا پلغلو پا قیمت بانی دیادا مصر تمام خلکو خبل سرون یوسف علیہ السلام تا پیش کرلو یوسف علیہ السلام تے چکل دا سرون پیش کری یوسف علیہ السلام وکال با چکلا پا دی کی مختلف روایاتی کل چی دو میاشت دا قاسا لئی پاتی شلی نگلون پا دغی مصر کی ددی نگیر چاپیرا پا نور علاقو کی گلون دا دا مصر دا قاسا لیوا دنوا دا پا گیر چاپیرا مثلا پا شام کی مقاسا لیوا فلسطین کی مقاسا لیوا کنعان کی مقاسا لیوا گیر چاپیرا علاقہ طول قاسا لی پا لپیٹ کا گستیوا پا دی دوران کی چکل اوم کال لاغے یوسف علیہ السلام دا مصر باشا تا روڑا نشلو اے باشا سلامتا کدی خوخوی نو دا مصر باشا اما
الله رب جلال جل جلاله مال یوسف را کړی زدا غوړم چې دا هم د مصر بادشاہ دا دا هم د مصر سیدون کړي د مصر په غلو باندې ولید دین مرونه عالم د مصر په غلو باندې ولید دین سرونه عالم د مصر په بدل کې د دولت په بدل کې د غلو په بدل باندې ولید دی د بیبیانو کالی عالم د مصر د غلی په بدل ولید دی نوین جو مرونه عالم ما ټول د الله رب جلال په نوم باندې معاف کړی دی یوسف علیہ الصلات والسلام دا بادشاہی پا دربار کی شاہی خاندان کی لگا دے بادشاہی کہی پدے دوران کی قاصالی دا کنعان پسمک کسی واشلو دا یعقوب علیہ الصلات والسلام اولاد مصر تد قاصالی دا وجن را روان دی غرد دارے چی دا مصر نزان لغلی روڑی گر چا پیرن بخلق راتل او دا مصر نبیزان سر غلی اڑلی کل چل سوار رون مصر ترالل دا یوسف علیہ السلام پا دوی باندی نظرو لگی دلو لہذا یوسف علیہ السلام خود کم عمری پا وجہ باندی دوی کوئی تا غرزو لیو پا دے دوران کی اولا مالکی چی سلویخ کال تیرو سلویخ کال باچی او سڑے ماسومی وینی بیادا پی جنگلی نو تیوی لیکن پوخ سڑے کسل کال تیشی داغ رنگ نبدلی گی دو پی جندر چی دا خود مارون دی لیکن رن ان پی جند چی دا یوسف علیہ السلام دے آئے یوسف علیہ السلام والسلام و تو فرمائل اے گلنو دا کم زین راگلی ای دیو تپ جواب کے ویلنوں دا کن آن نراغلی وید چا زامن یئی وید یعقوب علیہ السلام زامن یو ویستا سسورن یئی وی مونگ دول سرن یو تاسو خلص راگلی یئی وی او گلنو بنیامین پکور کی پاتی رے زمون یورور چی یوسف علیہ السلام نام و اگا مون دا زاسر سارا تبوتلو زمون نشرم خانو خوڑلو یوسف علیہ السلام تو اپلار مو جوندے دے کب پاتے وی جوندے دے خود استرگو نظر کم شرے دا تھول مری پا یوسف علیہ السلام پسی اجڑلو یوسف علیہ السلام پٹشو یو طرف تو دری دو پا مخبانی دوخ کو سیلاب را گئے لیکن رنو تے حسم نوائی بادشاہی فرمان دے شاہی فرمان دے خلقو توئی گورے پام کوئی داد کنان خلق دے دا دیر قدر من خلق دے دے دا پارا داسی بستری جوڑی کے چکمی دا بادشاہانو دا پارا جوڑی گی گورے دا اللہ قدرتن تا رونہ دا یوسف علیہ السلام سرس کئی او یوسف علیہ السلام دا رونہ سرس کئی یو سوش بی وسر دا منیو دا محبت تیر کرلی یوسف علیہ السلام و سلامت و یسین چیز ما دا منگ جاسو سیل را گلی ای یوسف علیہ السلام و فرمائی کلچ بیا پا دویم ذل بانی را دی نزان سر حق بنیامین راولی زکر چیز تاسو ملت دا غلی دیر سخت ضرورت دے لہذا تاسو لس کسان را دی دا غلی کمی بدت پیدا شی و دیکن دا خبر و لی کد زا سرم بنیامین رانو سنو بیا دا لغلم ندرکو ما نو کرانو تی امر کڑلو اے نو کرانو دا سمر دولت چی دی روڑے دا والاوا پس بغنمو کی لئی دی چی کلکور تلار شی دی سر دا سیستان کور وارم چی دی پا ما باندی پویم نشی یوسف علیہ السلام سورت بار خبر رونہ روست کری یوسف علیہ السلام رونہ چی کلکین آن تلار دا بابا جان سر خواکی کی ناستل یعقوب علیہ السلام تینا تپوس کئی بچو عزیز مصر سنگ ویزمو خیدیر قدر احترامک فبابا جان مونگ لئے و شرط راکر لو کدا پیر موند زاسر بنیامین ران وصلو نزتا سلدانی ندر کم آئے کم ٹھیکی دا یعقوب علیہ السلام بچو حق بارون پرانستل حق گندی پرانستل نو پیو بار کی اگا تمام قیمتی ودوا پس ای خود دے آئے
یعقوب علیہ السلام چی کل دا خبر وریدلا ویسی نبچو چی پتا سی امتحال کڑی وینا بابا جان دا سی معلومی گی مو سر احسانو کخو پٹی راسر اکڑلو خیر دے دا کار بہو کچی کل واپس دنو دا پیسی بگیاد دا سر واپس یوسو پدویم کال بانی چی کل را رواشل بنیامین توی اے رکیا مغل عزیز مصر ستانا بغیر دانی نرا کئی رال بابا جان تکی ناستی بابا جان وطوئی بشیا خدت پتد چدنن نسو کال اڑانی تاسمان یوسف علیہ السلام مبوتلیو اغدن شرم خانو مات کلو وشی کل کل دما بچی رایا چیز ذات بنیا من رانی زیکما کدی مرانا نبوت لننو دد جدائی بز برداش نکنے شما تمام بچی وط گویا نشلو چھے بابا جان مخف کی گا منگ بطرغ پوری یوم جوندے کورتن رادو چی ترسوم بنیا من دزان سر را استے نوی یعقوب علیہ السلام و السلام را داک پدویم کالبانی بنیا من دزان سر روانہی لیکن یا ساتی دکم انسان پر ہڑکی چی کی نپرتوی آغا عمر لکی نکی دے یوسف علیہ السلام رو دا بنیا من سر و مغسلوکو کا کمی چی دا یوسف علیہ السلام سر کڑو اغت بے پلا ربان استغس پوری ویلی بدرت بے وطویل لیکن بنیامین خاموش اپروت تے غگوطن کی چی مشران دی یعقوب علیہ السلام تیو دما بچو کل چی مصر تلار شئی نو دا مصر پا یو درواد بانی منن نوزئی زگا چی اول سرنی چرت بد نظر در بانی ان لگی کم ٹیم چی دا یعقوب علیہ السلام و السلام زامن مصر ترار وارش اولار ترور رسیدل دا یعول سوار رنران لوتل یوسف علیہ السلام و تستڑی مشو مرحبا ویل ہر کلے وطو ویل خوش آمدے دی وطو ویل یوسف علیہ السلام خبرو رنو سرد منی منی خبری کئی یوسف علیہ السلام تیستاسو بابا جان سنگ دے ویڈیر خرے لیکن دسترگو نظر کمزورے رے یوسف علیہ السلام تا ویڈیر خرا یوسف علیہ السلام چی کل دا دوڑی ٹیم شلو یوسف علیہ السلام مرکو چی خوانچی تیار کئی خدا سی خوانچی تیار کئی چی دو دو کسان و تکینی خوانچی تیار شی دو دو رونا و تکین آستی لیکن بنیامین چام دزان سرکین لولو بنیامین شی آوازی مجمی تکین آستن پا مخید اوخکو سیلاب راگئی دسترگوخ کی خوانچی کی پریوت لی یوسف علیہ السلام ولر آگئی چھے ایدما ملما ولد اجڑل وی کاش کھنن یوسف علیہ السلام جوندے وے نن یوسف رور ماسر پدی خوانچ ناسے زب سمر خوش نصیب او ما ما دزان پیو والی اجڑل زیو رورم دزان سرکین نول ما یوسف علیہ السلام رور زان تھران از دیکو بنیا میل پچھگو چھگو دانی جاری یوسف علیہ السلام ور سر اجڑل یوسف علیہ السلام خلی سنیتن از دیکھا مازگو تن شکو دبنی امین سترگی اوچی نشولی مازگو تن چش یوسف علیہ السلام امر کئی ویدا سی بستری تیار کئی چی دو درون پی بانی سملی کل چی گلونو دی تمام تا بستری تیار شوی دو درون پی بانی سملا سل بنی امین یو آدی پاتی شلو یوسف علیہ السلام رونو توائی اے امیر منو کم خوخوی داما سم تمام غرمم جڑی دلو دنن تمام غرس پیو والی جڑی لی اسی نچی بیگال یوازیو دے تمام شک جڑی گی کم خوخوی نزبت دسر سم لما یوسف علیہ السلام درور سرپ بستر بانی سم لاست یوسف علیہ السلام تخبل سادر مبارک دستر دلان نواچھو یوسف علیہ السلام توی رکی مجاڑا فقد اند چیز دی روش ما بنیامین و توی رو رڈی رخلا خود ما بہغرن رور نشل کسنگ چی یوسف علیہ السلام
یوسف علیہ السلام وتوجل د مخنے وت صادر لری کلو وای رکی اگرے پام کو چرنو تد حال نو ز یوسف علیہ السلام ما دوڑ نڑے بل تور غار وتل د اسمان پرشتي تماشا کئی یوسف علیہ السلام ضرور دربار کے سل گئی وہی یوسف علیہ السلام تا بنیامین و یہ دمارو را ستاپ جدائی بانے بابا جان شعور دی جڑی گی پجڑا جڑائی دسترگ نظر لار یوسف علیہ السلام رو سر و جڑی دا چس ہر شرور تا وی رکیا ستان بغیر دما زندگی گران دا بہرحال یوسف علیہ السلام و سلام رور تا وی زدا غواړم چې تا د زار سره ایثار کما خدا غي د پاره به زه تا ته سهیله جوړوم چې ما سره څو شپې ورځې تېرې کړي چې زما د هجران هغه سخت کلونه هغه سخته زندګي چې ما کمرونو ما سره تېره کړې ده د رور درونو د وجې نه د ما د مصر په لارو کوڅو کې د غلامۍ شپې سبا کړي دي د مصر جیلونه مې کتلي دي د کویو تورې تیارې مې کتلي دي هر ورځ دا غواړم چې څو شپې ورځې ما سره تېرې کړي چې په هغې زخمونو مې پټیو لګي بنیامین وته وی رور ډېره مې خوښه ده وسنه چې برداشت زما د بابا جان لړنه بهر شي هغه به دا برداشت ون کي خیر یوسف علیه الصلات والسلام رور ته وی زه به ته ایثار وکړو ته به خفه کېږې نه یوسف علیه الصلات والسلام چې رونو ورسره څو شپې ورځې تېرې کړي څو شپې ورځې بعد یوسف علیه السلام رونه خپل وطن ته روانېږي بارو تیار سل پو خانو کچرو بانی اتڑ لے شوگی یوسف علیہ السلام و سلام پا بار کی دس روز رو پیمان کی خدا چی غنم با پی تل لے کی دی کم ٹیم چی دا کافی لد مصر نو اتلا یوسف علیہ السلام نو کرانو اعلانو کر اے دا کافی لی خلقو نو یوسف علیہ السلام نہ شاہی دربار نہ چاپے ماں نہ پٹکنی دا یعقوب علیہ السلام بچی ولا وابن کہی نو یعقوب علیہ السلام اولاد یو دار پیغمبر شان نہ چراغ اولاد اغلو کی او کب ہر حال چاغلا کڑی وی نغل بیا سخت سزا پکار دا یوسف علیہ السلام اس سزا ول پکار دا وی دادا کنعان خاندان دا یوسف علیہ السلام یعنی دا یعقوب علیہ السلام دا شریعت دا اصول لی چی بیا باغ پگلا کی دا حق انسان سر دا غلامی جلتی رہی تمام بارو نرو پرو لٹولے کی یو بارو لٹولے ش دویم بارو لٹولے ش سلورم بارو لٹولے ش لسم بارو لٹولے ش چی دا یہودہ بارو لٹولو پاگی کی دا بنیامین سر دا سروز رو پیمان برا مشولا یوسف علیہ السلام و السلام رور رہی سار کرلو یوسف علیہ السلام چی کل رور زانس رہی سار کر اگا طرف نو ترون آواز کہی دیواز دغلا ندکڑی ددیو مشرور اگا بمغلا کولا یوسف علیہ السلام و تو خوندلو یوسف علیہ السلام تو ہی ددرور سغلا کڑی وا وی اگا دترور دکور کمیس را پٹ کڑے ہو او اگا کمیس والا ترور مبارکی پخبل شاہ پوری تڑے لے ہو غرضی دو چی اے بچیا دا کمیس بزتال پشاہ پوری اتڑ ما ستا بابا جان بمان تابوزی دستا جو دائی برداش کولے نشما دا کمیس بدل شاہ پوری پڑو تڑوم چی ددی پا بدل کی دی دپلار نہیں سار کما لیکن یوسف علیہ السلامت اگا گن کڑلو لسوار رون روانی گی یہودا و توی چی مامڑ کئی دبلار نشم سمخکم بابا جانتا ملامت ایما زبددی خبری خبر سنگ بابا جان لوڑما بہرحال قافلا دا مصر نگلون کن آن تروان شلا یہودا یورور تووین سیات ایسار سبنی امین سرا یا باور سرد ایسار شما پر اگے پورے بدا یوسف علیہ السلام سر یو
چه ترسو پوری زمون بابا جان د بنیامین ملاقات راغلی نی وی او دغه یقین خاص شوی نی وی کله چې زمون بابا جان ته پته ولګېده چې واقعي د بنیامین غلا کړې ده نو بیا به مونږ واپس یهودا درونو سره لاړو یو روح ورته ضمانت کې پرېښود چې د یوسف علیه السلام سره د بنیامین په خوا خوا کې عمر تیروي کم ټیم چې د یوسف علیه السلام رونه کور ته لاړ یعقوب علیه الصلات والسلام بچو ته وی وایې بچو بنیامین مې ونه لیدلو وای بابا جان غفران نشي خیر دے د مصر نہ نوری قابلیم د شام راغلی دی که مونږ نه تپوس کې دې شي ستا په مونږ باندې یقین رانشي نقا د کنعان نور قابلو نه تپوس کا بنیامین غلا کړې وه په هغې کې زمونږ نه حصار شلو یعقوب علیه الصلاة والسلام ډېر زیات غمجن شلو اے بچیو دا خو زما عقل نالی چې د یعقوب علیہ السلام نه به پیدا شي هغه بغلا کوي د پیغمبر نه به پیدا شي هغه بغلا کوي بچو زما ذهن دا نه مني خو خیر زه به په دې کار باندې د الله نه امداد غواړم کله چې دا غل اخلاص شولی د یعقوب علیہ السلام غم رو تر رو زیاتی دلا کمزوری پی بانی نور مرالا غمون پی نور مرالا پریشانی پی نور مراغی تکلیفون پی نور مرال یعقوب علیہ الصلات والسلام بچو تا وی اے بچو چی کل دا دلی زی نصب دل یوں خدر کما او آغا عزیزی مصر لور کئی زو امیر درم زک جز زی پشویم زو دا مسافر نیما زو دا سفر نیما وازیز مصر لبز ما خطور سوئی کل چی حق دالی ختمی شوی حق غل ختم شوا دا یوسف علیہ السلام رون بیا کن آننا نصر ترائی روان سل بابا جان والا یولی کلے خطور کرلو کم ٹیم چی گلنو دی مصر تراغ یوسف علیہ السلام والا بیا مل مستیا ورکلو بنیامین پرڑ کی رست رز گٹی دلو پجامو کی منزے کی دلو چی شکر دے حق سکرور میولی دلو شکر دے درد ککور میولی دلو شکر دے دستر گتور میولی دلو شکر دے درد قرار می بیا مندلو یہودا چی کل واپس را گئے یوسف علیہ السلام والسلام والا بیا مل مستیا ورکلا یوسف علیہ السلام سر چی سوش پی ورد تیر کی یہودا یوسف علیہ السلام تکی ناستلو دا بابا جان لیکلے خطی ولد جیم نرو وستلو یوسف علیہ السلام تے اڑان نکی خودلو کم ٹیم چی یوسف علیہ السلام والسلام خط پڑھو کم بابا جان وطا سی عجیب گنتی مضمون لکی وطا وی چی دال طرف دا یعقوب بن اسحاق علیہ السلام دے دا یعقوب بن اسحاق اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام دے زد مصر بادشاہ تو سلام وے ما پس لحمد سنا نزدہ وے ما چی مونگ دا اہل بیت ویو چی مونگ حقا سخت یو تکلیفون ازما شن پا مونگ را گلی ری زمانی کے ابراہیم علیہ السلام لا نمرود پیلا سن تڑلی اور کے چولیو اگا پاگے تکلیف بانی سبر کا بات آگے نظما پا بلنی کبانی یعنی پا اسماعیل علیہ السلام بانی دما پا پلار مبارک بانی پا اسماعیل علیہ السلام بانی یا پا اسحاق علیہ السلام بانی امتحان را گلیو زبہ پی را گلیو اگا پاگے بانی سبر کا اے عزیز مصر پا مایو لو امتحان تھیر شرے چی حق امتحان لو سپوری زمان مرئی غسائی اگا سپوری زمان جگر غسائی زمایو گے یوسف علیہ السلام نادد ٹھول زامن نخوگو رون سارا تبود للو بیاد حق رون مال قمیس بوینو لڑ لے روڑ اے عزیز مصر سر بچی پا غم بان غم جنی ما لاد یوسف علیہ السلام رحمون مد سنین کشوی نری حق زخمون ملا روح شوی نری داد حق سکر اور دے صداق تسلی پت بانی کوما زدد جدائی برداشت کولے نشما اے عزیز مصرہ
زما په بډاوالي باندې رحم کا، زما په حال باندې رحم کا، مال خپل بنیامین راولېږه، زه د دې جدایي برداشت کولی نشم. عزیز مصر نور خو مې وس نه کېږي، خو که مال دې بچی واپس رانه کړو نو زه به درته خیرې وکړم، زه به درته ازار وکړم. کم ټایم چې یوسف علیه السلام دا خط پړو که یو هیبتناک جغۍ د خولې نه ووتله، په دربار کښې را پرېوتلو، نوکران دېنه چاپېره شول. عزیز مصر بې اختیاره رڼو ته مخ راواړلو، او زما رڼو او زما رڼو، زه نور برداشت کولی نه شما، زه د بابا جان غم برداشت کولی نه شما. یوسف علیه السلام ته سمدستي آواز کوي، زما رڼو. کم یوسف علیه السلام چې تاسو یادوئ چې هغه شرمخان خوړلی ګلونو، زه شرمخان خوړلی نه یما، زه تاسو په سختو تېرو د کوی کې چولی وم، زه مو بربڼ کوی ته غورځولی وم، زه مو په مسافرانو په کوټو پیسو خرڅ کړی وم، زه وم هغه یوسف علیه السلام یما. یوسف علیه السلام چې کله رڼو دا خبرې به اورېدلې، د یوسف علیه السلام رونه ټوبلو سر ښکته شول، د ملامتۍ نه خاموش پاتې شول. یوسف علیه السلام سلام خپلو رڼو ته وویل چې زما رڼو، تاسو د الله رب الجلال نه معافي وغواړئ، لیکن تاسو چې ما سره څه کړي وو په هغې تکلیف باندې ما صبر استقامت وکړو، د هغې په بدل کښې الله مال عظیمې مرتبې را کړې دي. تاسو د طرفه چې ما سره څه شول، زه د هغې په بدل کښې هېڅ سزا نه غواړم، زه د هغې په بدل کښې هېڅ انتقام نه غواړم، ما د الله رب الجلال د رضا د پاره معاف کړي. یوسف علیه الصلات والسلام یهودارو ته ویې، زما رورا، زما په غاړه چې دا کوم کمیس ته چې ما ته بابا جان په غاړه کښې چولی و، هغه کمیس ما سره امانت پروت دی، دا کمیس والی زما بابا جان له یوسئ، زما بابا جان چې په سترګو را کاږي، رب لا دال به وله بیا سترګې ورکي. یهودا وتی او زما رورا، ستا د وینو لړلی کمیس ما بابا جان لره وړو، ستا د وینو لړلی کمیس ما بابا جان لره وړو. ای زما رکیا، زه دا غواړم چې اوس دا کمیس د دې ځینه والم او بابا جان له یوسما. یوسف علیه السلام ته یهودا وایي، ای زما رورا، زما د وجې نه تا ته تکالیف رسېدلي وي، که چېرې ما دې رڼو ته ویلې وي نو تاله به هېڅ تکلیف در کړی نو، زه د هغې په بدل کښې د الله نه بخښنه. یهودا دا کمیس راوړي د مصر نه کنعان ته، را دي 240 میل لار ده، خپېب له خپې سر تور تر را روان شلو. دلته چې یهودا د مصر نه را بهر شلو، او په لاس کښې د یوسف علیه السلام کمیس نیولی و، د هغې بوی د کنعان په آبادیو لګېدلو. دلته چې یهودا د مصر نه را بهر شلو، او په لاس کښې د یوسف علیه السلام کمیس نیولی و، د هغې بوی د کنعان په آبادیو لګېدلو. یعقوب علیه السلام یو دم د خپله ځایه ودرېدلو، وابچو په ما د یوسف علیه السلام د کمیس بوی لګېدلو. لوسي ورته وایي، بابا جانه ته هم هغه په زړې په زړې خطایۍ کښې پروت یې، بابا جانه دا چېرته کېدی شي هغه خو شرمخانو خوړلی دی. بچیا، یا به زه نه پوهېږم یا به تاسو نه پوهېږئ، خو د دې حقیقت به الله څرګند کړي چې څوک رښتونې دي. په دې دوران کښې لا دا خبرې کېدلې،
یهودا پکور را ننوتلو راغ د بابا جان پگی کی پریوتلو د یوسف علیہ السلام د غاری قمیص ول رونلو یعقوب علیہ السلام تی پستر گو بانی قمیص راخ کلو اللہ رب جلال جل جلال ہوئی تلے نظر بیا دوبارہ کرلو یعقوب علیہ السلام سرگی اللہ دوبارہ بنا کرلی یہودا وطویل رو اے دما بابا جانا اللہ رب جلال انسان دیر کمزور پیدا کرے مونگ نسو کا لوڑانیو خطایو گنایو کمزوریو کوتا ہی شویدہ بابا یا نزد حقی ما بی لتا نوارم آئیم اگر مونچی دتا ویچی اس بلے سلام شرم خانو خوڑے بابا جانا اگر مونک پا کوئی کی جوندے گرزول ہو یعقوب علیہ السلام تاوی بچو کلچی تاسو مالا دا یوسف علیہ السلام کمیس روڑلو او ما دا یوسف علیہ السلام کمیس مبارک تو قتل نو دا یوسف علیہ السلام کمیس اڑو سیری شوینو زپنشم چی دا ما بچی ما تا درون غوائی دا سنگ شرمخ دا چی دا ما بچی اخوڑو کمیسش نید لین دے خو بچو ما دا اللہ رب جلال نصبر گختلو یوسف علیہ السلام دا اللہ رب جلال جل جلالو اگر بندوں چڑیر صابروں شاکروں یعقوب علیہ السلام کی کل خبر شلو دا بابا جان خبر یوسف علیہ السلام لارا گے چی بابا جان دی جوڑ شلو یوسف علیہ السلام باشا توی باشا سلامتا کدی خوخوی نزخ پل بابا جان مصر ترا گوارم باشاوتی ہے یوسف علیہ السلام چستا گنتی اولاد دشاوی ستا گنتی بچی دچاوی زدہ آگے خلق دخبو خورتم سلام کم یوسف علیہ السلام مشورہ باشاہ منظور اکرلا یوسف علیہ السلام بابا جان تخد لیگی بابا جان از دا گوارم چی مصر تراشی پا مصر کی زمان با شہید زبدر غلوے لیکن دا مصر با شہید کسی نچی دا اللہ دا قانون خلاف رضیوشی نزد دی وجن اختیات اندر تلین شما بابا جان آئے مالو ریرن مصر تراولا مال من دی مصر تراولا مال بابا جان راشا تجھ ما سر بابا شای تخبانی ناسن واللہ بزم امداد کوی دا یوسف علیہ السلام دا فرمان چکل قاسی دانو کن آن تو رسولو نو یعقوب علیہ السلام دا لاکی خلق روبلی دکلی دا خلقن اجازت باگشتلو اے خلق اللہ رضن جلال پا ما باندی دو احسان اکرل یو دا چی اللہ مال دوبار جن بیارا کسترگی راکرلے زوانی ایرال راکرلا دو اندا چی اللہ رضن جلال جل جلال ہو زما بچے دا مصر باشا جوڑ کرلو زما بچے دا ما طلب کہی دا دیو جنز دا بچی دا مرستی دا پارا داغد مرگر تیا دا پارا مصر تدم آئیو یعقوب علیہ السلام را روان شلو تاریخ لیکی چی دا اویا کسانو یادو اویا کسانو کافی لد یعقوب علیہ السلام دا اولاد تیار شوا کڑی دا زاستر رو تنلی او یوسف علیہ السلام کی طرح روانی گی یہودہ بابا جان تو ویل بابا جان آئے ستان لوگے شم بابا جان منتدو کچی اللہ منتہ وقت آماو کی ایز ما بچوز لکشان سبر کوم کلچیز یوسف علیہ السلام للار شما تاسو چی کم جاتے داغ سر کردے زبداغن معلومات کوما
کاغذ ته بخنو ک نو زبم معاف کما یهودا بابا جان سر را روان شلو دلته یوسف علیہ الصلات والسلام ته خبر راغے چی بابا جان دی دا مصر آبادی تلا ونی دا یوسف علیہ الصلات والسلام سلویخ زر لخکر سلور زر لخکر تیار کر سلور زر لخکر تیار کرلو دا بابا جان استقبال لپار پلارو کی دن وادی جوڑ شلے بادشاہ سرد نوکرانو سرد وزیرانو دا یوسف علیہ السلام دا بابا جان انتظار کئی یوسف علیہ السلام بابا جان چی کل مصر ترالو یوسف علیہ السلام و السلام ورے او دا بابا جان پغیگ کی سر مبارک کی خودلو گلن ڈیر لو یا جدائی وا سلوے اخکال باد رکشے بچے ملو شلو سلوے اخکال جدا شرے بچے یوزے شلو یوسف علیہ السلام بابا جان سر یوزے سل گئی وغلی یعقوب علیہ السلام و السلام بابا جان پڑھر شانو شوک سر بوت لو پدر ٹیم کی دا یوسف علیہ السلام یو مور جوندئی وا دو روایت نری سو کوئی سکم مور جوندئی وا دویم روایت دار چی دا اینا سکم مور وا والتا یوسف علیہ السلام و السلام خوب لی دلیو امنی رأیتو احدا شرکو کبہ و شمس والقمر والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين لهذا يوسف عليه السلام پخوب کی یو لستوری و نور اسپوگ مئی پس ایدلی دلیو تاریخ دالی کی جی دغه ټیم کی لکه څنګه چې مولان دی بیان وکړ چې یوسف علیہ السلام د مور قبر لراغلو تاریخ دالی کی جی د خپل ابی مبارک و پاشوی وا لیکن الله د دغه خوب د رشتہ کولو د پالا د یوسف علیہ الصلات والسلام مور دوباره ژوندۍ کړي وا یوسف علیہ الصلات والسلام د خپل بابا جان سره شپې ورځې تیری دو روایت دی پیو روایت کی درویش کال یعقوب علیہ السلام پا مصر کے جوندے پاتی شویو پا بل روایت کی لسکال پاتی شویو کلچی یعقوب علیہ السلام و السلام تا مرگرانی دیشو یوسف علیہ السلام تا یو زما بشیا دا ٹک دا چی دا مصر باشی دا تا دا مصر حکمرانی تر شاہی فرمان جاری سات لیشے تالا اللہ دیر لوی قوت در کڑنے خو بچیا ما بد مصر پس مکا کی نخ خوی کل چیز د دنیا نصف رکم ما با بیت المقدس تا یوسو ما بد بابا جا سر دفن کی حد دا چی یعقوب علیہ السلام وفا شلو یوسف علیہ السلام دا بابا جان دا پار تابوت تیار کر بابا جان پاگی کی مصر تیون لو بابا جان پاگی کی شام کی بیت المقدس تیون لو حل دے دخبل رون سرا او دخبل بابا جان سر یون زید فنکرلو داغین آباد دلولو یوسف علیہ السلام و السلام اخبل رون رو گختلو ویرو رأے یہودہ زدہ گوارم چی بازمانا تزما دا دی ملک باشا اولی احد گلزے او کز کل دا دنیا نلارما نو ما با بیادا شکارو کے چی ما با دا مصر پا بازار پا یو خوا کی دا پن کی رنو اوریدن کو لمولانا احسان اللہ حسین سے پاواز دا یوسف علیہ السلام رنبے واقعہ اشوا او دا دویمہ دا پدی کیسٹ کے بدا بیان ختم شی دا دینا پستبا دا حضرت بلال صاحب واقعہ ستاسو پا خدمت کے پیش کولے شی ورسرا ورسرا بے تپوس کوئے دا دی کیسٹ را پارا دا دکان پتا یاد لرائی شیر ولی خان کیسٹ ہاؤس کسا خانے ناشاتا کباڑی بازار دا جمشید ہوتل دلان دے دکان نمبر اتم دا شیر ولی خان دکان کلچ یوسف علیہ الصلات والسلام دا بابا جان دا وفات نفارغ شو میاد مصر پا بازار کی
یوسف علیہ الصلات والسلام د مصر بادشاہی کی درویش کال پوری جوندیو دا لار دن جلال بندگی بے کولا دا لار دن جلال رضا بے لٹولا او دا مصر خلق ایتون دا لار دن جلال وحدانیت تراج کلو کلچ دا داخیر مومن لو رسید لو نو ٹول لڑے راج مکڑی او وسیعتی و تکڑ لو پنورور یہودا رور پخبل زیبانی ولی آہد مقرر کرلو یوسف علیہ الصلاة والسلام پخبل عمر کی آخری دعا دا اللہ رضو جلال ندا گفتوا رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث فاطر السماوات والارض انت ولی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین اے دم عربا بشک تامال دا شیرا کروا او تامال دا خوف دا تابیر علم را کرو اے اللہ پیدا کون کیا دا اسمان او دا اسم کو تزما متصرف پا دنیا پا آخرت کی یا اللہ ما پا دا سی حالت کی دنیا نرخصت کے چیز مسلمان ما یعنی ما پا حالت دے اسلام کی دنیا نپور تکا او چی کلو رد کامش کی یا اللہ دخپلو بندگانو دا پیغمبرانو سرنی دا قبر نپور تکا یوسف علیہ الصلات والسلام پا دی دعا کی دا اللہ تعالیٰ پا انعامون اقرار اکرلو دا اللہ تعالیٰ دا قدرت او دا عظمت بیان اکرلو پس دا حقینا اللہ رضو جلال جل جلالہ یوسف علیہ الصلات والسلام پا یو قول بانی اغور دی جون دے ساتھ لے ہو یوسف علیہ الصلات والسلام اغور دی بعد دی دعا نرستو دا دنیا نچی کل سفر اکرلو نو دا مصر خلق رایو زیشلو دا مصر پا بدن دا مصر پا دی باشای کیو دریا بیگی دا دی پخپلو کی اختلاف پیدا شلو چلی حادا یوسف علیہ السلام دا اللہ یو نیک بن لے دا اللہ لدن جلال موجیزی ورکڑیوی دا دا اللہ رشتنے پیغمبر لے یو طرف تا خلق ویچی دا بزمون طرف تا دفن کیگی بل طرف خلق ویچی دا بزمون سر دفن کیگی لہذا چکلے پخی اڑخ دا دریا بانی دا پنشا اللہ رضو جلال پاگلا کبانی دا خبل رحمتن بارانو کا دا فصلن بارانو شا دمی و بارانو شا ہر طرف تالا کا ذرخیز شلا او پا گس طرف بانی بٹول کا سالیوا باران بن کی دا زمک بنشن کی دلا لہذا دا گس اڑخ طرف والا خلکو مطالبو کا کہ لہذا یوسف علیہ السلام با وہ کالن دا پارا گس طرف تا خخو چی گس طرف تا میں نے یوسف علیہ الصلاة والسلام صندوق مبارک کی خودلو پا گس طرف با دا اللہ دا انعامات بارانو شو رنگ رنگ میوی با اللہ رضو جلال نزولو کا رنگ رنگ تسلون با اللہ ذرغن کا دا خی طرف خلقو با بیا اعتراضو کلو چی یوسف علیہ السلام منگل پا کار دے لہذا دا عغی علاقی مشران راج مشول رہبران راج مشول حکمہ راج مشول حاکمان راج مشل پلو کی دا سلام مشور اکرلا تیر دداس دا وجود مبارک دے پیوزی مشار صندوق تی بن کریشی او دا دریا پمیس کی ریز دوڑن کریشی لہذا دا دوارو اڑخنو بب پدبانی لگی اللہ رضو جلال جل جلالو دا دوار طرف تا دا خیر رسی اللہ رضو جلال جل جلالو دا غی بندگانو چکل دا عملو کو داغے پا سبب بانے اللہ رضو جلال جل جلالہ دوار طرف تذر خیزی راوستا لیکن بالمختلف روایاتو کی دام راوی چھ بنی اسرائیلو یوسف علیہ السلام و سلام دزا سر یونلو او داغین باس سلو سو کال بعد فرعون دا مصر باشا مقرر شلو او اغدا اللہ رضو جلال جل جلالہ دا وحدانیت او دا ربوبیت دا وکرلا او داغی دا پارا اللہ رضو جلال بیا مو صلی اللہ علیہ السلام رہو لگلو موسیٰ علیہ السلام چکل دا مصر پا دوران دا مصر پا دی حکومت کی وقتی نکڑو بیادا اللہ رضو جلال لجانے دا غطا امر شو
چې اې د ما پیغمبر خپل قوم د دان سره شام ته بوزا بل وطال رب جلال جل جلاله دا ارشاد فرمایلو چې اې د ما پیغمبر کله چې ته د زینو د ځا سره د یوسف علیه الصلات والسلام هغه صندوق هغه قبر مبارک د ځان سره شام ته یوسا موسی علیه السلام او د یوسف علیه السلام ترمنځ څلور سوه کاله تیرو لہذا د یوسف علیه الصلات والسلام د قبر معلومات وتلو د مصر په دې آبادۍ کې یو تور سری اوسېدل چې ډېره بوډۍ وه دې بوډۍ ته د یوسف علیه الصلات والسلام قبر معلومو موسی علیه السلام هغې بوډۍ پسې راغللو چې اے بوډۍ زه یو اهم کار لراغلی ما هغه کار دار چې زه د الله پیغمبر ما زه موسی علیه السلام ما زه د مصر نه روان یم شام ته زما قوم د ځان سره بوزما بل ما ته الله رب الجلال وحی کړې ده چې کله دې نو ځان سره د یوسف علیه السلام قبر یوسا اے بوډۍ زه خبر شوی ما چې د مصر په آبادۍ کې ته ضعیف خدای تا به د مشرانو د یوسف علیه السلام په باره کې څه ویلي وي بوډۍ ورته وایي ما ته د یوسف علیه السلام قبر معلوم ده خو د هغې د پاره دوه شرطونه دي که دغه دوه شرطونه ته زما قبله وي نو بیا درته د یوسف علیه السلام قبر خیمه موسی علیه السلام ته یې تور سری ما ته خپل شرطونه بیان کا تور سری ورته یې د الله پیغمبره زما دوه شرطونه دا دي اول دا چې ما ته دا دعا وکا چې الله رب الجلال جل جلاله ما تا سره په جنت کې مرګري کی او دې مدعا را ته دوکا چې الله رب الجلال جل جلاله مال داسې عمر را کی چې دا غیستانی دنیا کې نوی موسی علیہ السلام ته وي زه ستا په مقصد باندې پوی نشما اے د الله پیغمبر د الله نه ما د داسې عمر سوال وکه چې زه کلم زړېږم چې الله ما نه وفات کوي بلکہ مالا اللہ یوسو مقیرا کی چکل از بودا والی ترسم چی اللہ مالا بیاز بیا سوانی را کہ یوز جل تیرو مائی موسیٰ علیہ الصلات والسلام دا اللہ رب الجلال جل جلالہ پا دربار ربوبیت کی لا سنا پور تک دا اللہ رب الجلال جل جلالہ نا دا دے طور سری دا پار دار دا دوار شرطن قبولیت واری موسیٰ علیہ السلام چی درخواست کرلو لہذا پیغمبر دعا اللہ رب الجلال دا موسیٰ علیہ السلام سوال نرت کو لوگ اختل اللہ رب الجلال جل جلالہ دا موسیٰ علیہ السلام سوال القبول کرلو چه دما پیغمبرا کم خلق چه دما پیغمبرا لو خدمتگار وی لہذا چه دا تور سری صرف تا تمرا خدمت گئی چی تا تا دا یوسف علیہ السلام قبر خی نزد تک پا دی بانی گو سا چه دا پا جنت کی ستا مر گری وی او دا چه کل بوڑی کی گی نزد بیا بیا زانی ورکو ما آیا تاریخ دالی کلی دی چی کل بدا زنانا دمر بودھائی شوا چی دا دی دا سر پا ویختو کی بطور ڈگے پاتی نشو حر دم با پی اللہ رب الجلال بیا زوانی را وستلا دا سر ویخت بے بیا توشل وجود بے اللہ بیا دا زوانی کرلو بیا با پا پنزوس کالا کی دا دی دا سر ویخت اس بی نیدلو بیا با اللہ رب الجلال زوان کرلا پا دگی دوران کی رب لازال دگی بودھائی لبیا پارس وکال عمر ورکلو راگ موسیٰ علیہ السلام سر یوزے شلا اگر او دینی لے راوستلا دا یوسف علیہ السلام قبر مبارکی وطن خوندلو یوسف علیہ السلام چی کل دا دنیا نسفر کولو دا یوسف علیہ السلام دادا یعقوب علیہ السلام مبارک پر زندو یعقوب علیہ السلام دا اللہ رشتنے پیغمبرو یعقوب علیہ السلام دا اسحاق علیہ السلام زیو دادا اللہ رضون جلال علی شان پیغمبرو اسحاق علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام مبارک زیو دادا اللہ رشتنے پیغمبرو پا تفسیر ساوی کی راغلی دی چٹول عمر دا یوسف علیہ السلام شپک شری کالو دا یعقوب علیہ السلام عمر مبارک یو سلسل اسل ویخ کالو دا اسحاق علیہ السلام عمر مبارک
نحش نکالو نہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو کم نحش پیند کم نحش نکالو د نوح علیہ السلام او د ابراہیم علیہ السلام پما بیل کی دو زرا شپک سو او سلویخ کال عمر تیر شو یوسف علیہ السلام سره د پلارو نکړ سره د ټولو سره د ټولو خاندان دا الله رضوان جلال ډیر بلګردی دا او نیک عمل خلقو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام خبر مبارک د صندوق په شکل کې موسی علیہ السلام نزان سره واغستلو او د بیت المقدس باندې تیرونلو او د خپل خانه د سره یوسف علیہ السلام دفن کړلو الله رضو جلال جل جلاله په دې کیسه کې د یوسف علیہ الصلوۃ والسلام یو عجوبه نکته خري په دې کې الله رضو جلال جل جلاله د صبر هغه مرتبه خي د صبر هغه نتیجہ اللہ رضو جلال خی دا صبر میو اللہ رضو جلال خی اللہ رضو جلال پا دی کی دا دی طرف دا مشار کئی کہ ہر کلم تا تے انسان دیر جاتے کئی و تالا دا پا کاری چی دا غی پا بدل کی دا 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 فو در گزر کئی پا دی کی دا والدینو دا پارے و اہم نکترا کہ اولاد ہر سمرم بد ملشی والدینو لدا پا کاری چی اولاد تا ازار و خیری انکی زکر چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا والدین سوال چی کلا اللہ رضو جلال پا دربار کی دا اولاد دا پار کئی نو دا دی پا ما بین کی پر دنوی پا دی کی دا والدین دا پار دا سبق سبق روتے چا غیب سبر کئی دا اولاد دا پار دا سبق روتے چی مور پلات زرر و تکلیف نو رسائی درون دا پار دا سبق روتے چی خفلو کی تفاق اتحال لری او اللہ رضو جلال خبلو بندگانو تا دا خبر پا گود کئی چی اے دا ما بندگانو کل پتا سبانی زمان ما دا جانب مشکلات راغو پریشانی را للی امتحانات را للو نو دا غیب بدل کی بز تاسو لڈیری خشت خشت بدلی در کمان اللہ رضو جلال چی کلم دا پیغمبران سوا کیا قرآن کی بیانی باغی کی ڈلوی حکمتوں پن سبی برتیوی دا غیب مقصد دانیوی چی انسانی پیو غقبانی ووری پا بلدی اوباسی بلکہ رب العزان لدی دے پار بیانے چی انسان تی نبرت و مقصد والی لکہ داود علیہ السلام و السلام باشای و یوم بڑی لگیا دو اڑو اڑ کئی او چی کم ٹیم آگی اخبل اڑو اڑ کامی چنے تو کلا او حال اڑی دے زاسر پشکرائی کی راو آغستلی شکرائی پسر باندی نیولی واہا ناگہان یوزل توفان راگے ددی بڑی دوڑی دزاستر یوڑلو تششکری پاتی شولا اگر زنان پزار زار بانیو جڑل چاوتوی ولی ویزما حق زمان سیلن یوڑلو چاوتوی دا خبر دا داود علیہ السلام در بارت یوسا زنان چکل دا داود علیہ السلام در بارت راللو پزار زار دا داود علیہ السلام پا در بار کی جڑی دلو داود علیہ السلام تلہ تپوس کئی اے تور صلی ولی غم جلئی وہی دا اللہ رسول ما سرنن یو عجیب غن تی کارو شلو پزڑو اڑکو بانے میں میچنا توکلو چکل مازان لوڑ تیار کو توفان راگے دمانے اڑ یوڑو داود علیہ السلام و السلام ڈرک چی دا دی زنانن سمر اڑ تلی دی داگی یو پدو والا دا بیت المال لوڑ ور کئی آئے داود علیہ السلام و السلام چی حکم جاری کرلو یو پدوئی ولوڑ ورک زلان چی حقش کرائی پسن راو آغستا بہر دروازہ کی سلیمان علیہ السلام ولار دے ویے تور سری دمان بابا جان دربار تسنگر آگلی وی وی زمان حواسی لئی زمان اڑوڑ داگی پا بدل می اڑوڑ اڑوڑ ویے تور سری واپس شا لارش بابا جان تمیو گیا چی داد نور مسلمانانو داد نور بندگانو دا اللہ حق دے زاغ اقبل حق وارم او مغوڑ وارم چی زمان نسی لیوڑ لی دی دلانا چی کلو آپس لڑا داود علیہ السلام تے چی شکایتو کاؤ داود علیہ السلام تے اے تور سری دا خبرستانی دی تا خوڑان دی دا خبری نکولے دادت چاہوے لی وی دامات سلیمان علیہ السلام ویل اللہ رضو جلال جل جلالو
پیغمبر سلیمان علیہ السلام بابا جان غختلو چھے اے بشیر دا اللہ پا کارنو کی کارم لرا وے بابا جان از صرف معلومات کو الوارما تد ہوانا تپوسو کچی ولی ددی بڑی اڑوڑی دی داود علیہ السلام در خاص کنلو اگا پرشتہ حادر شوا چی چاہوا تا حکم کڑو چھے اے پرشتی تا دی ہوا تا ولی دا حکم کڑو چی دا دین دا اون یو سا وی قربان دا دا ما کارن دے ما تا دا دی امر جبریل علیہ السلام کڑو ما دا زان نسکڑی ندی داود علیہ السلام دا اللہ پا حضور کی بیاسر بس جوش شو داود علیہ السلام دو که جبریل علیہ السلام حاضر شو دا جبریل علیہ السلام دا داود علیہ السلام تا پوس کئی اے جبریل دا دی ولی کری دی وی اے دان لائے رسول ما بخبل ندی کری ما تا میکائیل علیہ السلام میلی دی داود علیہ السلام میکائیل علیہ السلام رو گختو میکائیل علیہ السلام تی دا ولی شوی دی میکائیل علیہ السلام تی قربان دا ما کار نرے ما تا اسرافیل علیہ السلام میلی دی اسرافیل علیہ السلام داود علیہ السلام رو گختو اسرافیل علیہ السلام دا ولی شوی دی اسرافیل علیہ السلام تی ما تا ازرائیل علیہ السلام میلی دی ازرائیل علیہ السلام جبریل علیہ السلام راگو داود علیہ السلام دا ازرائیل علیہ السلام نتا پوس کئی ازرائیل علیہ السلام تی ماتا اللہ رضو جلال ویلی دی داود علیہ السلام دیر سوچ پریوت لو چو سود خدے نتا پوسم کولے لشما داود علیہ السلام سر پا سجدہ بانی پریوتا دا لال جانب پیغام را گئے چے دما پیغمبرا دا دما حکمو یو کشتی کی مسلمانان بندگان ما روانو اغیبانی توفان را گئے اغیدمان سوالو کدا گئی حقل کشتی چون دلا نوانے سوالو کو یا اللہ کمونگ دا دی کشتائی نبشکلو کم بار چی موسر دا سفر دے دا بٹرستا منا مبانی قربان کرو لہذا ماہواتو کم کچی دا دی بڑی اڑرا والا او دا پو بو بانی لنکا او دا کشتائی پچو دو کیوں لگا چی کشتائی دا گھر کی دو نبشی سمرا مار چی دا غزوانا ستا در بار تروڑی اے دا ما پیغمبرا اگر ٹول مال با دی بڑی تا حوال کی ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم وطب علینا یا مولانا انکا انتا التواب الرحیم وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا و نبینا و حبیبنا و شفیعنا و مولانا محمد و آلہ و اولاده و خلفائه و اصحابه و ازواجه و ذریاته و عترته و بناته و عشیرته و احبابه و احبائه و علماء ملته و اولیاء امته و اہل بیته و اہل سنته اجمعین بالاولین و